په دغه ویډیو کې به موږ تاسو ته وښیو چې تاسو د امازون پښتو کورسونه چیرې پیدا کولی شئ. درنو دوستانو، دې لپاره ما تاسو ته یو دوه چینل راوړي چې هغه چینل کې د امازون پښتو کورسونه خپروي، چې په ټولو یوټیوب کې هم دغه چینل ډېر ښکلي کورسونه خپروي او تاسو کولی شئ له هغه د پښتو کورسونه ترلاسه کړئ. انشاءالله چې زه به هم په راتلونکي کې د امازون اړوند کورسونه درته اپلوډ کوم، خو فیلحال زما خپله طریقه نه دی، زه سمه پرې پوه یم خو مکمل داسې مې نه دی چې تر تاسو پورې پسې ډول در ورسوم. زه اوس د اوس وخت لپاره زه تاسو دا دوه چینل در وښوم چې تاسو د هغه ځای څخه کولی شئ چې د امازون کورسونه تعقیب کوي او ډېر ښکلي چینل دي او په صحیح ډول مکمل معلومات اپلوډ کوي، ځکه چې زه خپله هم تعقیبوم. نو هغه چینل دي دوستانو، کله چې تاسو یوټیوب را خلاص کړئ په یوټیوب کې به تاسو سرچ کړئ دوستانو لومړی چینل دی دوستانو، دلته تاسو دلته راشئ، زه به تاسو ته وښیم. زه لومړی چینل دی دوستانو، تاسو پر سرچ آپشن باندې کلیک وکړئ. لومړی به تاسو AMZ سرچ کړئ دوستانو، زه به تاسو ته وښیم AMZ with شهزاد. دا دوستان دغه لومړنی چینل دی AMZ with شهزاد دوستان. دا که څه هم لږ ویډیو تقریبا 10 ویډیو اپلوډ کړي دي، خو په مکمل ډول یې تاسو ته ښودلې دي او دا مخکې روان دي درته ښیي یې هم دوستانو. دا دوستانو لمدغه لومړني د هر ویډیو خپل شمېره لري، داسې تللې دوستانو په مکمل ډول یې تاسو ته ښودلې دي دغه د شهزاد او په صحیح ډول دا ډېر ښکلی کورس دی. دوم چینل چې دی دوستانو، هغه به هم درته وښیم. هغه به تاسو په یوټیوب کې سرچ کړئ امازون پښتو لرنینګ، دغه چینل به سرچ کړئ. دغه پښتو چینل دی دوستانو، تقریبا د خپل سبسکرایبر هم ډېر دی، چې تقریبا 4000 سبسکرایبر دي. تقریبا 13 ویډیو دی اپلوډ کړي چې په مکمل ډول دوم شو دی دوستانو په ډېر صحیح ډول. که چیرې تاسو دغه کورس تعقیب کړئ، تاسو کولی شئ چې امازون سر خلاص کړئ او پرې پوه شئ دوستانو. دا تقریبا د دا ځینې ویډیوګانې چې یو ساعت یو نیم ساعت هم رسېږي، دا ویډیو ده همدارنګه دغه ویډیو ده. نو تاسو به غواړئ چې دا خو یوټیوب چینل کې دونه نه شي موږ له کومه کوو دوستانو، تاسو داسې وکړئ چې دغه کومې چې ویډیو دي ما ډاونلوډ کړي دي دوستانو، دلته تاسو دلته چې دغه مکمله ماده دي ډاونلوډ کړي دي، یوازې هم د ده او د AMZ ویت شهزاد د دغه د دې دوه دمه مکمله ده چې دوستانو دلته تاسو دلته شي دې په صحیح ډول دي کوم معلومات دي هغه مکمل سره شیر کړي دي. انشاءالله چې زه به په راتلونکي کې د امازون اړوند مکمله کورس درته اپلوډ کړم، چې لومړی زه ښه سر پرې پوه کړم او په اخلاص سم ما سر په اخلاص دي، بیا به تاسو ته مکمل ډول اپلوډ کړم. تاسو تر هغو پورې دغه دوو ملګرو کومې ویډیو چې دي هغه تاسو کولی شئ چې تعقیب یې کړئ او یې وګورئ. تاسو بیا دا را ډاونلوډ کړئ، ډاونلوډوي چې تقریبا ګره 2 GB نه غواړي، تاسو مثال ګره پرې وځئ را ډاونلوډ کړئ او بیا د دې څخه استفاده وکړئ. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې. درنو دوستانو، د دې دواړو چینلونو لینکونه به زه تاسو ته په ډسکرپشن کې مو واچوم. په ډسکرپشن کې به زه تاسو ته لینکونه درته واچوم، د AMZ د لومړی درته واچوم، بیا به د امازون پښتو لرنینګ د دوم درته واچوم او دغه داسې تاسو کولی شئ چې ورته داخل شي. نو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې. درنو دوستانو، چینل حتما د سبسکرایب کړئ، څنګه بیل آیکن باندې مې کلیک وکړئ چې نور ویډیوګانې تاسو ته په وخت ورسیږي.